وزیر موجوده ایم پی محترم عنایت الله خان صاحب موجود دی په دې موقع باندې چې په کوم موقع باندې د محترم سراج الله صاحب د مور جنازه وشوه د مور په حواله باندې محترم عنایت الله خان صاحب تاسو وایي بسم الله الرحمن الرحیم مور د قدمونو لاندې جنتی او مور هغه شخصیت چې هغه انسان ته وجود ورکړی او ظاهره خبر ده چې هغه تک دا سویل که د وجود چې د انسان دغه کیږي ختمیږي او د مور مینه او دغه شانتی د مور خدمت په هغه کې جنت دی د مور مینه کې دنیا ده نو الله تعالی دې ټولو خلکو میندې چې دی ژوندۍ لري او الله تعالی ټولو خلکو ته توفیق ورکړي چې زموږ شریعت او دین مونږ ته کومه ویل چې د خپل مور خدمت کوي ځکه چې د هغې د قدمونو لاندې جنت دی او هغه د هغې په خدمت مونږ ته جنت هم ملاویږي او دنیا کې خوشحالي ملاویږي دام د محترم عنایت الله صاحب د پښتو یو هم یو متل او یو قهوت مشهور دی چې په ډېر کرایسیس کې وایفی جیب ته ګوري او مور یې تندي ته ګوري مور یې سټرکچر ته ګوري په دې باندې څه وایي نو ما خو مخکې نه خبره وکړه چې مور مینه هم ده مور جنت هم دی مور دنیا هم ده او آخرت هم دی او بهرحال د وایف خپل دغه دی دا مقام موزه دی او د مور مقام ته هغه نشي رسېدلی ډېره شکریہ ډېره شکریہ